چې ټک ټاک ته د څنګه آیډیا رااله څنګه سوچ رالو چېر ټک ټاک ته راشه ځان لا نوم جوړ کا آیډیا دې څنګه رااله ٹک ٹاک چې د خیف نه دی نو ٹک ٹاک ګرته او داسې دغه راغلی دی چې اکاؤنٹ دې جوړ کو فیملی طرف نه سم مشکلات راغلی دي چې غټی نو نه جوړو وسره چې واړی نو بس ویډیو وسره جوړ کو دا ٹک ٹاک جوړاو بس جیلس کاوه جو شیر بره ته مونږ ډایلې کوچی په غرونو براوړم په سندونو براوړم غرونو براوړم په سندونو براوړم جانا نستا د پارا په بلا زړونو براوړم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو کتن کو زیم فیضان جانی او تاسو کور زما د فیس بک فاڑا ٹک ٹاک نن سبا ډیر خلک یوز کوي یو ډیر خپل پلیټ فارم دی خلک وته ډیر زیات راغلي هم دغه شان مونږ چیرې ٹک ټاکر پسې ګرځو اغي چیرې داغي د ژوند پاړه تاسو ته چیرې یو انټرویو ریکارډ کو څنګه ٹک ټاک ته راغلی وي په کم سوچ راغلی وي نو هم دغه شان نن چیرې په پروګرام کې را سره چیرې یو ډیر خسته ملمه در سره چې ٹک ټاک کوي او ډیر ستاسو د پار ویډیوز جوړوي او ٹک ټاک پلیټ فارم ته راغلی ٹک ټاک یې ټچ کړی دی نو دې سره نن خبرونه ده السلام علیکم وعلیکم السلام شیراز سنگل ہے الحمدللہ جی سر دعا گا نیتا سکت مزاج کھا دے الحمدللہ بالکل ٹک ٹاک تا سکھے جوان خرا پان دے نو بالکل الحمدللہ سر دعا گا نیتا بس خرا پان دے ٹک ٹاک کی دے گورو دیر زبردست ویڈیوز کوے دخل کو دا پارا اور دیر خلا کے خوخی نو پہلے را دا دوائے چھے ٹک ٹاک تا دے سنگ آئیڈیا رالا سنگ سوچ رالو چرا ٹک ٹاک تراشا زان لا نم جوڑ گا آئیڈیا دے سنگ رالا بس آئیڈیا دا کشن را لے چھو بس ڈیر مرگرو بکولو بس اگونے مونگا متاثر شو بس مونگ ویر آڑا چھو مونگا میو سور ویڈیو گانو کو بس چالوں گو ٹک ٹاک نو ٹک ٹاک چھ دے مطلب تا تا چاہوئے چھ لکا ٹک ٹاک آن کا جوڑ کا ایڈی جوڑا کا ٹک ٹاک تراشا نو چاہ رہتا ہوئے کہ نخپلا بس را لو آئیڈی ٹک ٹاک تے جوڑا کرا بس مونگ بمخ کے نا جوڑا بس مونگ یو مرگر دے بس اگو براتو ہوئے ساکی دی شو دس نور شو بس لاغو دا وجہ مونگ ہم چاہ لکو بس بیا پاکی مونگ لگ بمخ کے لڑو ہو ٹک ٹاک گرے چان متاثر شو چھے ٹک ٹاک گرے داغی ویڈیو دے ہوگا تلو متاثر شو چھے راشو مڑا زم راشم ٹک ٹاک تا ہاں بس ہم دخپل فرینڈز نہ متاثر شو کم طرح چھے بس لائف کی یو زیگرز وہ روان جو بس صحیح صحیح نسنگا فیملی طرف نہ رہتے سے وہی چہرہ ٹک ٹاک تا مرزا ٹک ٹاک چھے دے خیف نہ دے نو ٹک ٹاک گرتے ہو داسے دگرہ غلی دے چھے اکاؤنٹ دے جوڑ کو فیملی طرف نہ سے مشکلات را غلی دی آو جی بالکل چھے ٹک ٹاک نن سبا ہر سو خیار چاہ طرف فیملی طرف نہ بلا شے پرابلز لمی منتا ہم دی ہو بس سکے ہینڈل کے بے بس جون سا تڑلی خبری دی نسنگا چھتا لڑ شے فینس فالوور دا ترا شے لکا ما سر ویڈیو جوڑا گا شیراز چھدے ٹک ٹاک کوئی منگ سر با ویڈیو جوڑا ہے نسنگا آگا ٹیم کی فیلنگ سوئی بس فیلنگ خدا وہ یہ رہے چھ غٹی نو نہ جوڑا ہوا سر آچے واڑی نو بس ویڈیو بس تر جوڑا گو بس یا یو مسئلہ ہو نہیں کنا آو جی ما شمان ہوتا جوڑا گا آو جی بالکل ما شمان سے جوڑا ہوا غٹو سا خوبی لکم پمڈیر پا مشکل ہے جوڑ گو آو جی سنگا ٹک ٹاک گرے ننگ سا بس ٹرینڈ را وانے ٹرینڈ اچھتا کنا نا جی بس لپ سنگ کو لپ سنگ ویڈیو جی بالکل مطلب چا لپ سنگ لچا میوزک ہوئی میوزک یا غیبان لپ سنگ بالکل دغا شانت بالکل څنګه تاسو موبایل سره خو موبایل کم موبایل سره وی کنه کیمرا باندې کوي ویډیو نه جی بس نارمل ساده موبایل باندې بس د آیفون ایکس باندې ویډیوز جوړو او بس پوسټ کوم نه خلک دا سړي وروي چې را مطلب ټیک ټاک کې ویډیو چې ری وایرل کیږي صرف دا غټ موبایل او چې آیفون چا سره لکه خو کوالټي وینو څنګه مطلب جزاو هم چیرې یو سړی کې خپل ټیلنٹ ویناغه په دغه نه دا چې آیفون دی یا دغه وی غناغه پاره موبایل باندې وځي څنګه دې طرف باندې بس وای بالکل د تاسو خبره بالکل ټیک دا وزن لري بس دا انسان پوره دا بس چې څومره خپل ویډیوز جوړه څومره فین فالوینګ سي دومره بس دا ویډیو باندې په مخ کې ځي او چې آی ټیک ټاک صحیح صحیح ٹک ٹاک کے دارا تو ہے چھے ٹک ٹاک کے مطلب سوک دیدا چھے کہ تلی رائی سو ڈائلاگ ہوئی او اگر تیز دا گڑی کنن سوا ہو دیر چاہ ڈائلاگ ہونے ہوئی آگا جی ہوئی ساجدہ استاد آج سو ڈائلاگ دے مطلب خوخ کڑی ہوئی او اگر تیز دا گڑی ہوئی
یار ډایلاګونه هم ډیر خوښ شوی دی خو بس لکه دوم زده کړم ته نه دی یار او جی بالکل اداره ته راځي دا سږ په لګو زو په لو رو رو باندې بوزو اداره ته ټیک ټاک سره سره چې نور صدا سے مطلب کار روزگار ستاسو نور سره جابز سوی بس زه هر کالج ته زو بیره کالج نه پس چکم دی نو کلینک ته زو 5 بجې 11 بجې چټی کوو بس پزول بالکل نه ګرځو بس دا غزم ژوند دی لکه ډیوټي وی او بس ټیک ټاک وی بالکل او بس ټیک ټاک څنګه مطلب دا سه رشتہ داران یا مطلب دا سه ملګری چې تا کله سٹارټ واغ سه ټیک ټاک کې او دا ته وی چې یاره مړه دا څه کې ځان لته کار کړه وی کنه اکثر رشتہ دار وی ملګری وی هغه زبوتم چې هغه جلسی وی کله نو وته درته وی چې یاره مطلب دا مړه تا ځان لسه کار کته لې ها بالکل ټول خپل وی بلکې پیک ائیډیا نه را به جوړ کړی ته څه کنسلې وی نه غانیم کوي د دې وجه کمنټس بند کړی دي اف کړی بس اوس دا ټیک ټاک جوړاو بس جلس کوي بالکل بس زور مار کړو ډیر خلک ما ته وی کنه وی چې ټیک ټاکر لړ شګا نه غنه وایو ته پوسټ کې وی کنور ده کې غنه کې دا ته پوسټ ده کې چې دا ویډیو فاریو ته سنگ دي نو شیراز را سره نن چې دې هم راغله د پروګرام کې دی هم درته وی دا ټیک ټاکر ده او دی هم تاسو ته وی چې دا ویډیو فاریو ته سنگ دي ازړه ارمان دل اوس پورا کوما شیراز ټیک ټاک فاریو سنگ دی یاره دا ویډیو سنگ فاریو ده ویڈیوز آسم نو فین فالوئنگ سی وائی اتا دو رسی دو دری ویڈیوز پو پوسٹ کوئے دا اسی خبر دے چی یو سڑی وی چی لکتا یو دا یو ٹرینگ دے یا سو دی دا اس سم نشتی بس چی دو رسی سم نو دیر ویڈیوز تا پوسٹ کوئے دوم نو بس تا ویڈیو گانی اکاونٹ ساپ اخ پیل پا مخ کی بانی زی بس دا غم اصلا دا سی اس سم نشتی چی یو سڑی وی چی دا یو پس وجہ بانی پا مخ کی زی فالوئنگ بالکل پا دو نمبر طریقہ زیادتی گی خو غستا اکاونٹ اگر سا خرابی گی او گزو ہوئے مچی یارا دا ویڈیو کوس پتا ٹک ٹوک دے گوری کنا دا پارٹ زمون چی دا کم پارٹ دا فاریو دا خبر منگو کلا او کدا ویڈیو گورو کمنٹس کے ہوئی چیلے کا ویڈیو ہم فاریو کے دا نو بس دا گی اکاونٹ پا فاریو کی آو جی بالکل دا گوی اکاونٹ پا فاریو کی مکمل فاریو بالکل مکمل نو سنگ سر درزیدہ تسر دا سے مقارد ملو شوی دا ٹک ٹوک خفلیٹ فارم دیتا سو چری یوز کوئے نو مقرر ته مونږ درکو که ستا سے ټیلنٹ وی گانے وی ٹپو وی شیر وی ارز وی تاسو مونږ سره شریک کے ډیر ذات ملګری وم دا ٹائم ګوري په ټیک ټاک کې هم در ته ګوري او چه په فیس بک کې هم ګوري په یوټیوب کې هم ګوري هر ایپ کې به تاسو ګوري که ستا ټیلنٹ وی تاسو ستا سره ټپا شیر د زینو بالکل مونږ سره شریک کې دا واز جیو شیر بر ته مونږ ډالې کوچی په غرونو براوړم په سندونو براوړم چې په غرونو براوړم په سندونو براوړم جانا نستا د پارا په بلا زړونو براوړم زنده وا زنده وا الکه بلا ډیر زبردست شعر دی وای خاوی پس چې تا ل راځم په بلا زړونو براوړم زنده باد نور وای ما خو درته سل زل ویلی دی وای ما خو درته سل زل ویلی دی سترګې دی جانان ډیر خولې دی زبردست زبردست وای کروی ما خو درته سل زل ویلی دی سترګې دې جانان ډېر خکولې دي سترګې دې جانان بلا خکولې دي شیراز سره نن موږ مرکه وکړه شیراز ډېر خکولې ټیک ټاک کوي ډېر خو فینس فالوور لري نو دې سره نن یو خکولې ونت مرکه وکړه او امید دې چې تاسو به ډېر خوښ شئ نو شیراز ډېر زیاته مننه خوشاله اوسه بریالي اوسه چې مختصر ټایم دراګه اګرانو کتون کو ان شاء الله یو بل پروګرام کې بیا حاضرې کم د یو نوې ټیک ټاکر سره مال او زما کیوٹ شان مزیدار ہوں تھا کیمرہ مین سر اجازت را کے پڑھے لوے ربوں سپارم